جی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنامہ د هغه پاک ذات د هغه لوی ذات چې ډیر بهون کې او مهربان دی د انګلیش ټو پښتو لرننګز د کوونکو زراغ لما ستاسو د پارم یو بل نوې کلاس راوړ د یو بل نوې کلاس سره راغلم په دې امید چې تاسو به راته هم ټول روغ او جوړ او د ژوند په مزو کې به یې په دې نن کلاس کې به مونږه د انګلیش سپیکنگ پریکٹس کو پدی کی بزت تھا ستا د پختونا انگلیش جوړو مسیدا د پختونا با مون بخپل پختو انگلیش تا ٹرانسلیٹ کو کلاس ب شروع کو ډیر زبردست کلاس تی دا برا سره تاسو تر اخره پوری ګوره او خپ توجه غور سره به ګوره سیدا د کلاس ته شروع کې دون مخ کی اول ټول زما سلام واخلی او د سلام نو ورستو د کلاس په شروع کې دو باندې تاسو هم بسم الله وای او زه به هم د کلاس شروعات د بسم الله نه وکم ګوري جی که په پښتو کې وایم چې ته فضول خبرې کوي داسې مونږ وایو کنه چې کینه مړه ته فضول خبرې کوي دا به تاسو انګلیش ته داسې ټرانسلیټ کوئ ګوري یو آر ټاکینګ نانسنس نانسنس وایي پزول خبرې ته یعنی پزول ته صحیح ده ټاکینګ وایي خبرې ته یو آر ټاکینګ نانسنس ته پزول خبرې کوي ګورئ جی که زه یوه بله خبره وکړم چې دا بالکل ممکن نه ده مونږ وایو کنه چې دا خبره خو بالکل ممکن نه ده دا نشي کیدلې نو دا به تاسو انګلیش ته داسې ټرانسلیټ کوئ ګورئ اټس کوایټ امپاسیبل دا بالکل ممکن نه ده څومره د شرم خبره ده کینه مړه دا څومره د شرم خبره ده هاو شیمفول د دې مطلب دی څومره د شرم خبره ده زه ډیر افسوس کوم آی ایم ویری سوری زه ډیر افسوس کوم زه به تا ته در یاد کوم مونږ وایو کنه چې ته غم مه کوه زه به تا ته در یاد کوم که تا نه خیر شو نو دا سیز به تا ته زه در یاد کوم نو د دې انګلیش به مونږ داسې وایو آی ویل ریمیمبر یو زه به تا ته در یاد کوم زه ستا دپاره څه کولی شم مونږ وایو کنه که زما لایق څه خدمت وي ما ته ووایه زه ستا دپاره څه کولی شم What can I do for you? زه ستا دپاره څه کولی شم آیا ته تیار یې راځه دواړه ځو چکر لزو ملګري ته مونږ وایو کنه چې آیا ته تیار یې Are you ready? آیا ته تیار یې که تاسو هغه ته وایئ چې او زه تیار یم زه چې ځو زه تیار یم Yes, I am ready. او زه تیار یم مونږ ټول تیار یو نو د دې دپاره به تاسو بیا داسې انګلیش وایئ We all are ready. مونږ ټول تیار یو ها ما ته خپل پاسپورټ وخایا په داسې هر سیس تاسو یادوي یو چاته وایي چې ما ته خپل پاسپورټ وخایا ما ته خپل آی ډی کارډ وخایا ما ته خپل موبایل وخایا خو چونکې ما پاسپورټ یاد کړو د دې انګلیش به تاسو داسې وایئ ګورئ Show me your passport. ما ته خپل پاسپورټ وخایا ته ناراسته یار ته کار نشي کولی ته ډیر ناراسته که داسې تاسو چاته وایئ چې ته ناراسته نو په انګلیش کې به ورته داسې وایئ ګورئ You are lazy. ته ناراسته یې او که داسې ورته وایئ چې ته ډیر ناراسته یې نو بیا به ورته وایئ You are so lazy. ته ډیر ناراسته یې صحیح ده د سو اضافه به ورسره وکړئ دا کافی دی یعنی دا پوره دی بس نور مراوله دا پوره دی
It is enough. Da kafi di, yani da pura di. Za mehfooz yam. Ta zama gham ma kawa. Za mehfooz yam. I am safe. Da di English ta suwaile shay. I am safe. Za mehfooz yam. E zama khudaya. مون په پښتو کې وایو کنه کله کله داسې څه تکلیف وي یا داسې څه خبره راشي مونږه داسې وایو کنه کله کله مو د خولې نه داسې خبره وځي اے زما خدایا نو د دې انګلیش تاسو څنګه ویلی شئ ګورئ او مای ګاډ اے زما خدایا زه اندېښمن یم یعنی زه پریشان یم ما سره غم دی که داسې تاسو وایئ نو د دې انګلیش داسې دی I am worried زه اندېښمن یم خوله دې سنبال کړه کله کله څوک داسې خبرې کوي چې په مونږ بدې لګي نو هغه ته مونږ وایو چې دا خپله خوله دې سنبال کړه د دې انګلیش تاسو داسې ویلی شئ Mind your language خوله دې سنبال کړه پتیز وایا زنا اور ماما تا پتیز وایا کتا سو چاتا وای چی پتیز وایا speak loud پتیز وایا بیا وایا ما وانه ورید دا خبر ما تا بیا او کا بیا وایا کتا سو چاتا وای چی بیا وایا ویلی شی say again بیا وایا خوازما په آرام کینا خوازه ما don't move خوازه ما زما پروا نشته چې هر څه کیږي زما هیڅ پروا نشته I don't care زما پروا نشته زما وخت مزایا کوه بس یار لاړ شه زما وخت مزایا کوه Don't waste my time. زما وخت ما ضایع کوا. هیڅ ضرورت نشته. ما ته د دې سیس هیڅ ضرورت نشته. که تاسو داسې وایئ چې هیڅ ضرورت نشته. د دې انګلیش ډیر آسان دی. No need. هیڅ ضرورت نشته. ما ته پته نشته. I don't know. ما ته پته نشته یا زه نه پیژنم I don't know ما ته پته نشته ستا د مرستې کولو مننه یعنی تا چې زما مدد وکړو زما مرسته دې وکړله د دې ډېره مننه داسې مونږ وایو که نه نو د دې انګلیش به تاسو داسې وایئ ګورئ Thanks for your help ستا د مرستې کولو مننه د هغه واده شوی He is married یعنی هغه واده دی د هغه واده شوی دی He is married د هغه واده شوی آیا ته به زما یو کار وکی مونږ چاته وایو کنه چې آیا ته به زما یو کار وکی Could you do me a favor آیا ته به زما یو کار وکی د چانه تپوس کو صحیح ده زما په باره کې فکر مکوه یعنی زما هیڅ غم مکوه زما په باره کې هیڅ فکر مکوه صحیح ده د دې انګلیش تاسو ته زه داسې وایم ګورئ Don't worry about me زما په باره کې فکر سوچ مکوه صحیح ده زما هیڅ ویره نشته I have no fear وایي ویرې ته I have no fear زما هیڅ ویره نشته دا ستا مسله ده دا خو زما مسله نه ده یار دا ستا مسله ده It is your problem دا ستا مسله ده ته ډیر ښی داسې خبرې مونږه ډیرې کوو صحیح ده که تاسو چاته وایئ چې ته ډیر ښی نو د دې انګلیش تاسو ویلی شئ So nice of you.
so nice of you. Ta dear ha ye. Hum padi zai bandi ba da nan urazi da class ihtitam ko zamunga da nan urazi class hum padi zai bandi pai tarasi. Za umid kauma che da nan class saraba sta so dear da english practice shwevi sta so pa english ki badir khawale raghle vi. Kajwan vi da si translation bazara ulama sta so da para pukhto ba kala urdu english ta translate kau kala ba english pukhto ta translate kau چ هر سوی خو کوشش بکاو چې خپل انګلیش خکو سیدا کجون وی رازم بستا سو د پاره د یو بل نوی کلاس سره تر د بل کلاس پورې به مال اجازه خمره ک یو ما به په خپل خصوصي دواګانو کې یاد خوم ساتي زما به هم تاسو ته دغه دعا وی چې چرته هم یی الله مو خات ساته آباد ساته او بریالي ساته د لوی الله پامان والسلام.